گرانو مینوالو السلام علیکم. نن زمون ویډیو د هغه فیسبوکی رپورټرانو باره کې ده کوم چې د خپل ارزان بیا شهرت د پاره او د خپل پیجونو د پاره د غیر سنجیده خلکو نه غیر معیاري ویډیو راوړي او د پښتو ادب او کلتور ته په نقصان رسوي. شعر د شعور نوته دی او په معاشره کې د شاعر ډیر غټ کردار دی. حسن رضی اللہ تعالی عنہ چې کله قصیده ویله شعر ویو نو زمون خوږ پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم په منبر باندې کینو او چې نبی علیہ السلام لای مزه ورکړنو په اوګو ور لخپل صادر واچولو. دا د تاریخ رومبه پراید اپ پرفارمنس او چې شاعر له د یو امت مشر ورکړو. د شاعرانو په نوم په قران مجید کې په نور لسمه سیپاره کې مکمل صورت صورت شعرا راغله دی. پښتنو کې د عبدالرحمن بابا پشان، د حمزه بابا پشان، د غنی خان پشان، داسې نور ډېر غټ غټ شاعران اتلان تیر شوي دي چې هغه په دنیا کې یو تاریخ جوړ کړی دی. نن سبا په فیسبوک او په یوټیوب باندې د فرمان کسکر په نوم یو ماشوم چې د ترقۍ ثوابۍ سره تعلق ساتي ګډې وډې خبرې کوي او ناپوه خلکو هغې له د شاعرۍ نوم ورکړی دی. فرمان کسکر خو یو ماشوم غونتی هلک دی، هغه خو لا په دې هم نه پوهیږي چې دا ماته چا مایک او کیمره نیسلی دي. آیا دی ماله داد راکوي که دی ما پورې ټوکې او خنداګانې کوي؟ دا کومو فیسبوکي انکرانو چې ده ته دا کیمرې او مایکونه نیسلی دي، دا اصل کې د ده مرستیال نه، د ده دشمنان دي. او د ده د ګډو وډو خبرو او کنځلو د وجې خپل شهرت او د خپل پیج مشهورتیا کوي. دا مرچکی خو هم ډېر کړی، خو ما پسې نو سودي اشین شین مرچکی دې ځان کې نه منډي، خو ما پسې نوم سوځي. واوا پکې په ثوابۍ پسې خبرې کوي ځکه چې فرمان ماشوم د ثوابۍ ترقۍ سره تعلق ساتي. خو دغه خلکو ته دومره پته نشته چې د پښتو شاعرۍ په تاریخ کې د ثوابۍ ډېر غټ کردار دی. د کیسې بابا علی حیدر جوشی د ثوابۍ سره تعلق ساتو، د چاربیتې بابا عبدالواحد ټیکهدار د ثوابۍ سره تعلق ساتو، د پښتو ړومبۍ افسانوي مجموعه چې په 1949 کې راغلې وه نادرخان د ثوابۍ سره تعلق ساتو، د پښتو د ټولو نه لوی د اقبالیاتو ماهر شیر محمد میرویس صاحب د ثوابۍ سره تعلق ساتو، د پښتو د اکیډمۍ بانی ډایرکټر د پابینۍ ثوابۍ سره تعلق ساتو، او داسې محرک چې په پښتون قام ډېر مینو د پښتنو د کوڅې خاورې چاڼ کړي دي او په یوسفزو باندې مکمل کتاب لیکلی دی روشن خان کاکا، د نوي کلی ثوابۍ سره تعلق ساتو. او اوس هم په ثوابۍ کې ډېر غټ غټ شاعران شته، ډېر غټ غټ اتلان شته چې د پښتو ژبې د پښتون کلتور دفاع خدمت حفاظت د خپل ځان نه زیات کوي او د خپلو بچو د خولې نوړۍ شو کوي او د پښتو ژبې خدمتونه کوي. که پښتو ژبه نن ژوندۍ ده د شاعر کمال دی، که په وطن د قربانۍ ده د شاعر کمال دی، یا که قصه د لیونۍ ده د شاعر کمال دی چې ژوندۍ کړی د مرګي دا د پښتو شاعر دی، چې په قام ځان قربانوي دا د پښتو شاعر دی. کسکر والدینو، د فرمان کسکر کلیوالو، هغه ادبي ټولنو کمی چې ترقۍ سره نږدې دي، د فرمان کسکر د سکول د استادانو، د مدرسې د استادانو او هغه شاعرانو ته درخواست کوم چې د خدای دپاره دغه ماشوم کنټرول کوي، د غلطو لاسو ته اړېدلی دی. د ده توجه سکول او سبق ته وګرځوي، اول یې په مینه پویه کړئ. که په مینه نه پوهیږي نو تسکین مانیروال وایي چې چرته ډب هلته ادب دی. شاعر چې هر کله خپل تخلیق دنیا ته پیش کوي نو هغه اول خپل استاد ته وښایي، هغه یې کراره کړي، سیوایي څانګې ترې کټ کړي او بیا یې دنیا ته راپیش کړي، نو هغه خوند هم کوي او د پښتو ژبې خدمت هم کیږي. د دغې ناپوه ماشوم د ویډیوګانو د وجې عامو خلکو د پښتو ادب او د پښتو شاعرۍ پسې ټوکې او خنداګانې شروع کړې. دلته کې د فرمان کسکر نه زیاته غلطي د دغه صحافیانو ده، کوم چې د خپل ارزان بیه شهرت دپاره او د خپلو پیجونو د مشهورتیا دپاره د پښتو ژبې نه جامې وباسي. هغه خلک د فرمان مرستیال نه، بلکې فرمان پسې ټوکې او پچموزې کوي، د فرمان جذباتو سره لوبې کوي. و ظالمانو دومره سوچ خو کوي، داسې ماشوم مراټینګ کړی چې خو په شعر هم نه پوهیږي،
چرته کې سم شاعر لور شي چرته کې پر اختیار د پښتو ژبې خدمت کوي که تاسو په اصل کې د پښتو ژبې خدمت کوئ نو خوښه شاعران راوچت کوي گینی نو دغه پرمان کسکر چې سبال را لوی شي او پوه شي او هم دغه پرمان کسکر به د پښتنو نه او د پښتو ادب نه دا ګیله کوي چې که زه نه پوهېدم نو تاسو خو پوهېدی که نه خو تاسو صرف یو د پرمان کسکر د شاعرۍ نه سلسلهواره ډرامه جوړه کړې ده چې یو یو کس کې پیش کوي او د پښتو ژبې نه جامې وباسئ دا لا څنګه صحافیان دي د جرنلیزم په زور زیر باندې نه دي پویا دی د پښتو ژبې او پښتو ادب سره سره د پښتو شاعرۍ سره سره د صحافت د پیشې نه هم جامې ویستې د صحافت پیشه یې هم بدنامه کړه هر علاقه کې تکړه تکړه شاعران شته په هر علاقه کې غریب غریب خلک شته ښه ښه لیکل کوي هغه یې راوچت کوي د فیسبوک او د یوټیوب د پیجونو دغه هرځان بیه صحافیانو رپورټرانو انکرانو ته وایم که تاسو د پښتو ژبې خدمت کوئ د دغه ماشوم نه واوړئ د دې ماشوم ژوند مه خرابوئ د دې ماشوم مستقبل سره لوبې مه کوئ خپل ځان د شهرت او د خپل پیج د مشهورتیا دپاره د پښتو ژبې او د پښتو ادب او د پښتو شاعرۍ نه جامې مه وباسئ تاسو چې د صحافت دومره شوقیان یئ نو مهرباني وکئ د صحافت لږ سټډي وکئ چې د مایک په استعمال پوه شئ او چې سړی سړی وپیژنې او هغه ته مایک ونیسئ زما یو څو شعرونه دغه فیسبوکي صحافیانو ته ډالئ چې په طنز او په مزاح باندې ادب د خندا کړو پښتون کام یې تباه کړو په خپلو کرتوتونو یې نامدار سړی رسوا کړو پښتون کام یې تباه کړو فیسبوک په یوټیوب ټول مخلوق بے حیا کړو پښتون کام یې تباه کړو ابس و رپورټونو کې شیطان یې هم پشا کړو پښتون کام یې تباه کړو بې سوچه بدتمیزه خلک راغلل مصیبت شو دا څنګه صحافت شو نیول د هر چا په لاس کې مایک جهالت شو دا څنګه صحافت شو دا څنګه صحافت شو